سلامونه او درنښت ګران لیدونکي. په دغه ویډیو کې موږ تاسو ته دوه سافټویر صرف انټروډکشن کوو. یو د ایزي بي سی ډي او بل د او اس فورنزیکس چې د دغه کورس په جریان کې به دوه سافټویر موږ د مختلفو مشکلاتو د حل لپاره کاروو. زیاتره ملګرو پوښتنه کوله چې دا موږ له کوم ځای ډاونلوډ کړو او اکچولي کار یې څه دی. لومړی راځو دغه سافټویر ته ایزي بي سی ډي د تاسو ډاونلوډولو لپاره به راشئ براوزر ته او دلته به لومړی ویب سایټ ته به لاړ شئ. یو سمارټ ټیکنالوژي ده. کله چې دلته راغلی دلته به لاندې راشئ. تاسو به دغه کمرشل والا چې دا پیډ دی تاسو نن کمرشل والا دی فري چې کوم دی په دې باندې رجسټر باندې به کلیک وکړئ. کله چې مو په رجسټر کلیک وکړو دلته به خپل نوم څکئ او لاندې به خپل ایمیل ورکړئ او ډایرکټ به ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ. تاسو سره به دغه د ایزي نه دا څه ډاونلوډ شي. دا طریقه ډېر سمپل ده. نو تاسو سره به ایزي بي سی ډي ډاونلوډ شي او بیا یې انسټال کړئ. دویم سافټویر چې کوم دی او اس فورنزیکس د هغې دپاره یو ویب سایټ دی. دلته راشئ. سافټ 98 یو ایراني ویب سایټ دی. په دې کې ما پیدا کړو. دلته به راشئ. دې ویب سایټ کې به بیا سرچ وکړئ. چې کله راغی سرچ باندې به کلیک وکړئ او دې ځای کې به سرچ کړئ چې شی او اس فورنزیکس سرچ کړئ. انشاءالله دې ځای کې به تاسو دا پیدا کړئ. لاندې راغلی دغه دی پاس مارک او اس فورنزیکس کلیک وکړئ په ادامه مطلب باندې او دې ځای کې تاسو لاندې راشئ. دی په دې لومړی لینک کلیک وکړئ داسې ډاونلوډېږي. تاسو نه شاید سافټویر پاسورډ وغواړئ د انسټالولو پر مهال. پاسورډ یې دی سافټ 98.ir. تاسو چې هر یو اپلیکیشن د دې ویب سایټ نه ډاونلوډوئ د هغې پاسورډ بیا دا وي. تقریبا دا 220 MB حجم لري. دغه دواړه اپلیکیشن مو چې کله ډاونلوډ کړي لومړنی اپلیکیشن دا دی بي سی ډي داسې را داخل ته به شئ. بي سی ډي چې کوم سافټویر دی ملګرو دا ډېر خوندور سافټویر دی. دا عموما موږ د وینډوز انسټالیشن پر مهال چې کوم مشکلات راځي بي سی ډي چې کوم بي سی ډي بوټ چې کوم موږ سره ډایرکټري ده کوم کمانډونه دي سیم ډي لري تاسو پوهیږئ چې بي سی ډي څه دی. بوټ کنفیګریشن ډیټا کوم چې اکچولي یو ډیټا بیس دی په دې کې انټرین کې ام بي آر جي پی ټي یو اف آی لیګسي دې اړوند مشکلات وي د دې نه ډېر په اسانۍ حلېږي. دې ځای کې موږ آیسو او وین فی ریبوټ ایگزیکیوشن انوایرمنټ دپاره ډېر خوندور کارونه په دې کې کېږي. ښه ملګرو د خپل بي سی ډي بیک اپ اخلئ او نور انټرین اضافه کوئ نو دې کې به انشاءالله موږ خپل بایوس او د بوټ آرډر په دې کې به تغییرات راوړو. ډېر مشکلات ټربل شوټ کېږي. بل اپلیکیشن چې دغه او اس فورنزیکس دی چې دا هم ډېر خوندور او جامع دی. اکچولي دا سافټویر جوړ د فورنزیکس دپاره د ډیجیټل فورنزیکس په کېږي چې د اپریټنګ سیسټم کې هیشنګ ځینې فایلونه هیش معلوم کړي او یا هم هغه فایلونه کې چې ډیلیټ شوي وي هغه ریکور کړي. بلا ډېر کارونه کوي. دا ډېر لینتي او قوي څه دی سافټویر دی او ډېر زیات فیچر لري چې انشاءالله موږ به کرار یو فیچر ترې ووایو. صحیح ده. نو انشاءالله په دې کې به موږ د وینډوز ټول هغه بیهیویر چیک کوو. نو د دې کورس په جریان کې شاید دغه دوه سافټویر موږ پرله پسې ځکه مې تاسو ته دا ویډیو وکړه چې تاسو دغه دوه سافټویر هم انسټال کړئ او هم یې ډاونلوډولو په طریقه پوه شئ.